سلامونه نیکی هیلې احترامات ومنه ملګرو ید الرحمن یوسفزی هم په دې امید په دې هیله باندې چې روغ رمټ پیې د صحت په جامې ملګرو په نوې ویډیو کې مونږ تاسو درښایو څرنګه چې تاسو تمنین نه پته ولګول د سټ نه پته ولګول چې څنګه کولی شئ تاسو چې د اختر مبارکۍ کارډونه ځانله جوړ کړئ نو په نننۍ ویډیو کې مونږ داسې دوه ایپس راوړلي چې د هغې په مرسته تاسو دا کارډونه جوړولی شئ د دې ایپس لینک چې تاسو په ډسکرپشن کې هم درکړی شوي دي او پلی سټور باندې دا اویلیبل دي تاسو دا یې ځګې نه هم ډاونلوډ کولی شئ ملګرو زو د وړومبي ایپ طرف ته چې په هغې کې تاسو څنګه کارډ کریئټ کولی شئ په ایپ باندې به تاسو کلیک کړئ کله چې په ایپ باندې تاسو کلیک کړئ تاسو به داسې قسمه سکرین نه واخلي د دې کې تاسو درې اپشن درکړي پری ډیفاین فریم او پروفایل فریم ڈیزائن یور سیلف مونږ به پری ڈیفائن فریم باندې کلیک کړو کله چې تاسو کلیک کړئ تاسو به دوه اپشن نه واخلي یو ګیلری یو کیما کوم پکچر تاسو په فریم کې پیټ کول غواړئ نو هغه پکچر به تاسو ته واخلي که پرسکې تاسو پری فریش پکچر اخیستل غواړئ نو په کیمرا به کلیک کړئ تو تاسو سره پکچر سیو وي نو هغه تاسو د کی ګیلری نه اخیستی شئ کله چې پکچر تاسو سلیکټ کړئ دلته تاسو د پکچر هغه سایز چې دی هغې د مینجمنټ دپاره تاسو ته اپشن درکړي یعنې پکچر سایز چې دی تاسو برابرولی شئ د دې ځګینه سکویر ماته راکړلی روټیټ کولی مې تاسو شئ پکچر فار ایگزامپل تاسو روټیټ کوئ نو د روټیټ اپشن نه کله چې مې د پکچر سایز تاسو برابر کړي نو د دې ځګینه به په ډن باندې کلیک کړئ کله چې مې کلیک کړئ تاسو ته به دلته هغه فریمز راواخلي نو د دې ځګینه تاسو چې دی پکچر په خپل حساب سره چې دی په دې فریم کې فټ کولی شئ کوم یو فریم ستاسو خوښ وي هغه یو فریم چې دی تاسو د دې ځګې نه فټ کولی شئ زما سره دې ځګې نه پکچر فار ایگزامپل نه ښکاري تاسو به دې ځګې نه په سکرین باندې سمپلي داسې د خپله ګوتې چې داسې راکاږئ نو دې ځګې نه به پکچر زما سره په فریم کې فټ شي نو دلته مختلف فریم دي تاسو د دې ځګې نه سیچل کولی شئ دا زما سره په فریم کې د پکچر چې دی پټ کولی شئ کله چې تاسو پکچر پټ کو په فریم کې تاسو سیو کول غواړئ نو دلته تاسو سیو د اپشن دی دا درکړلی د دې ځګینه تاسو په سیو باندې کلیک کړئ پکچر به سیو شي خو دلته یو افیکټ یو اپشن درکړی دا افیکټ اپشن د څه لپاره دا چې کوم یو تصویر تاسو د ګیلري نه راغستی وي هغه پرس که تاسو کلر چینج کول غواړئ یا ایډیټ کول غواړئ تاسو دلته مختلف فلټرز چې دي هغه درکړي تاسو اپلای کولی شئ زه پیو هم اپلای کوم نو نو زه به د دې ځګینه په سیو باندې سیمپلی کلیک کړم په سیو باندې دلته نو زما سره به پکچر چې دي او زما سره سیو شي زوس ملګرو د سیکنډ ایپس طرف ته یعنی دویم ایپس طرف ته چې هغه کې څنګه زموږ سره فریم کریئټ کی فریم جوړولې شو مونږه نو په ایپ باندې تاسو کلیک کړئ په ایپ چې تاسو کلیک کړئ دلته تاسو دوه اپشن نو لري یو فریم او یو مای کریشن مای کریشن کې تاسو جوړ کار پروت کم دي تاسو مخ کې نکړي او فریم کې تاسو فریم کې دې دې زینه سلیکټ کړئ کوم یو فریم چې تاسو خوښي نو په زړه باندې مخلګي نو هغه یو فریم کې دې ځګین تاسو پاتې فریم باندې کلیک کړئ په فریم باندې کلیک کړئ نو دلته په دې کې زما سره چې دی ما د مخ کې یو پکچر چې دی سلیکټ کړو زه نوی پکچر د دې ځګین راخلم نو پکچر به تاسو سو کړئ دې ځګین په پکچر باندې کلیک کړئ زما سره پکچر چې دی زما سره دې ځګین په دې کې په داسې طریقې سره تاسو پټ کولی شئ دا زما سره دغه د پکچر تاسو راغستو په فریم کې پټ کو تاسو تاسو یو کول غواړي د ځګینو په ډن باندې کلیک کړئ د زما سره داسې سکرین به تاسو ته شو کې کړئ چې داسې سکرین تاسو شو کې نو دلته دوه اپشن تاسو ته درکړي یو شیر دی یو سیو دی که پرس که تاسو د ځګینو دا شیر کول غواړي نو په شیر باندې به کلیک کړئ او که سیو کول غواړي د ځګینو په سیو باندې کلیک د زما سره تاسو هغه کارت چې دی هغه جوړ شي نو دا و دوه ایپس په نننۍ ویډیو کې ملګرو مونږ ته ستاسو دا زرو ښایي امید لرم چې نننۍ ویډیو درته ښه لګېدلې وي نو چینل سبسکرایب کړئ چېرته چې مې ښه ده بعد بریا